اوراد افغانستان کې هغه خلک ما آج اخبار وجدګل هفته مخکې جو مې قتل روزنامه آج غټ ورپسې لاندې ټول مولیان غټ غټ پټکی خسته خسته ګيري ساده لباس ما سره یو ناستو ما دوی مدني صاحب نن د اخبار کې دومره ډېر مولیان څه کوي مال صبر کو چې لګو ګورم چې ما اخبار داسې بغور وکتل مال دا پهلا مولا چې لاندې مې پړاو کړ مال لا سوق دی لاندې لیکلیو وزیر اعظم افغانستان او زمونږ والا هغه ګيري والا هاي هاي بل مې وسلو کوتل بل خسته ګيرا مخ مبارک داسیو کولا بوش ورته کته شي هاي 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 چې ما پړاو کړ مال دا سوق دی لاندې لیکلیو وزیر داخله افغانستان او مال زمون وزیر داخله خو سره پورې وادم نه دی کړی لوندر هاي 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 بل مې قدر مال دا سوق دی وې دا ترجمان دی ترجمان وزیر اطلاعات مالدا سوګ دی وزیر اطلاعات ته مې وکتل ام ډېر خسته عالم لوی شیخ الحدیث او چې خپل پاکستان اطلاعات ته مې وکتل هاي هاي سو کوم ما باندې ډېر پابندیاں لګې دلې دي لګوري هاي اشاروں کې خبرې کوبل العاقل تکفیه الاشاره عزیزان محترم ما تویہ کیا ہے بس عزیزان محترم آغا قسمت اتنے بہت مولوی آج کیا کر رہے ہیں ماورتول یہ جو اتنے بہت مولوی اخبار میں نظر آ رہے ہیں یہ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں افغانستان میں مولوی آ چکے ہیں اب انشاءاللہ پاکستان کے ہوم زیادہ پڑکی والا مولا